ساده صاحب اساسي سوال چې خلکو سره مطرح ده خصوصا نن دا سوال ډیر زیات په فیسبوک کې په خلکو ترمنځ په خبرو اترو کې اول موږ پاکستان سره سوله کو حکومت چې د کمی ورځې نه راغلی دی دا خبره کوي چې موږ اول پاکستان سره سوله کو پاکستان سره سوله کول خو یعنی د پاکستان شرایط منل خو دا پاکستان شرایط ومنل شول څه تنزل چې فکر کې هغه وشو د پاکستان په مقابل کې دا غنه روستم د پاکستان ځواب دا دی نو آیا وخت نه دی راغلی چې په دې باندې فکر وشي دغه تنزل چې د پاکستان په وړاندې شوی دی او دغه پالیسي چې زه اول پاکستان سره سوله کوم د دې معنا خو دا ده چې طالب زه سره سوله نه کوم پاکستان سره سوله کوم دغه وضعیت تغییر کوي ښه زه نه پوهېږم اول باید دا واضح شي پاکستان سره موږ صلح کول د کومې زاویې نه کوو له کوم ادرس نه کوو یو بله خبر دا ده چې موږ باید د پاکستان سره صلح تعریف کړو دا دوه درېیمه خبر دا ده چې د پاکستان سره صلح کول په کوم ارزښت باندې موږ د پاکستان سره څه ماجرا لرو تر څو د پاکستان سره زه د ډیورنډ مسله حل نه کړم زه خپله ملي دا یو نه ګټم د پاکستان سره زما صلح بیخي معنا نه لري زه د خپل ارزښتونو دفاع نه کوم د پاکستان سره زما صلح بیخي نه په دې معنی چې پاکستان د سر چټومه یعنی که زه د خپل ارزښتونو څخه تیریږم په دې معنی چې په خنه غواړم داسې چې شي ودی خو سر چټونه نه مخه ته خبره شوې ده کنه دا زلان صاحب چې اشاره وکړه د ایسو پی صنعت ته د استخباراتي همکاریو صنعت ته د بارډر منیجمنت ته دا خو ټول د ډیورنډ کرښې رسمیت پیژندل په معنی دي دا غي نه روستم بیا دغه حال دی یعنی دغه ذلت قبلولو نه روستم دغه سه انفجارونه او انتحارونه او دغه جګړه په موږ روان دي نو د دې دمو باید پیدا کې څنګه خسر زه سو خبر دی یو خبر دی چې اصلا من تل لبد مر خپل د واک او خپل هغه د حاکمیت واک په پاکستان ته بلاس کور کړه ده د صلح ته غواړو اول به د سره صلح وکړو دا موږ د صلح حرکت دا یعنی زه بس یو ډیر یو ناشنا خبر ده دا څنګه دی نه تاسو زموږ چې رضا ول مسله صلح وکړه بیا ستاسو شرایط زمونه ما بیا راشه ته ما ته صلح وطن کړه ولا یعنی دا په دې معنی چې بل اخر زمونږ حاکمیت ته پسر پسپګه کتلی یعنی ټول نظام کې کتیر نظام د خصاف کول دا نظام کې د غلطي نه یعنی په دې معنی چې موږ له بده مر خپل واک پاکستان ته پلاس کور کو دوی ما خبره ده چې د پاکستان سره صلح کول لیو لوري کومه د پاکستان د طرف نه اعلان شوی جګړه باندې خبرې کو زه فکر کوم دا جګړه اعلان شوی جګړه ده نه په د زمینی جګړه اعلان پس معنی باندې تا ته هر څه شواهد تلری اسناد تلری حتی سیاسي استخبارات راځي سیاسي استخباراتي ګوندونه بیا سبات میډیا کوي چې موږ دومره پاکستانی یعنی د جنرالان په قندوز کې ونیول یا د پاکستان جنرالان د قندوز نه وتلي دي په تابوتونه کې دومره شواهد تلری لدې خو بل ایران زنه ګورم لدې خو بل اخوا تاسو د ایران زنه ګورم د پاکستان نه کې دا سوال ده کنه د پاکستان پنځه جنرالان راغل قندوز کې زما په خلاف جګړه کوي دا ستا لوی درستی وي یو غیر مسول کس نه وي کنه ستاسو د ریسیس دا خبره کې او ته رئیس جمهور په پلو چې نایلان شو جګړه کې ما او به ورسره د استخباراتي همکاریو د څه چا سره همکاري به نه دا انسان قصه ده دا په دې معنی چې لبه د مرغ چې موږ وسه پوری یو واحد تشکیل د حکومت لپاره چې په موږ ته مشروعیت راکې نه لرو مثلا د صلح شورا د طالب لپاره مخالف لپاره یو تعریف لري زمنګ د ولسمشر تعریف بیل ده دفاع وزارت بیل تعریف لري د رئیس جرای په من سوکر مانسته شوی دا چاغه ناس ته د خپل شخصي ادرس نه خبري کې هغه بل طرف لري په کول کې کومه دغه سي پراګنده جګړه باندې بوختیو او دغه سي پراګنده خبر باندې بوختیو زه فکر کوم لدی به هم ناکام حرکتونه وشي یو مسله د دې ناکام زه من ګورو چې د سولې خبري زه سولې خبري په افغانستان کې اصلا په دې معنی چې موږ د سولې خبري به خلرونه که د سولې خبري په دې معنی چې موږ که د سولې خبري کو جګړه ول زیاتیږي دا نړیوال فرمول دی کله چې په یو هیواد کې خصوصا مات دولتونه یا هغه دولتونه چې له جګړې څخه راوتلي وي یا په جګړه کې ښکیل وي کله چې د سولې تعریف کیږي کله چې سولې مخ کې جګړه سستیږي جګړه یدا یو بیلانس دی کله چې سولې زیاتیږي جګړه خفیف کیږي او کله چې جګړه زیاتیږي سولې شاته راځي زه په عین زمان کې کومه د سولې لپاره قطر تلاړو دوبۍ تلاړو په اماراتو کې ناسو طالبان مخامخ خبرو سره پاکستان کې حتی زمونږ سوق لاړو د رسمي ادرس په مرګ کې ناسل ولې زه د جګړې خفت نه ګورم جګړه لا شدې دکېږي په سره کوم ځکه دا زه د شپږ ولایتونو سقوط خبرې کوم یعنی دا د جګړې هغه کوم چې اصلي وخت د کمیاد هغه پاتې شوی دی لوسه پورې د سرلی سره د اوسه په دومره قوي جګړه کې ښکېلې ما په دې معنی چې موږ له صلح خبرې بيخې نه لرو یو مسله شو او شاهد صاحب چې خپل د صلح د شورا غره د خپل د اشاره وکړه په بل تعریف کې تاسو ګورئ موږ ډیر سداسي لبد مرغ تر سره کل چې هغه باید نه وي شوی مثلا
هر څه په امریکا باندې باید وانه چو، هر څه پاکستان باندې وانه چو. یو قوي وزیر دفاع باید زما وسی، درسته خبره ده، هغه ماته پاکستان مقرب باید زه ولرم. قوي وزیر داخلي چې یو وزیر چې هغه جنرال وي، هغه د افغانستان د حالاتو خبر وسی، هغه زول ناکامه ما. دا په دې معنی چې په دې ځکه زموږ امریکا ملامته کما خبي علاقه نه ورسته. ته د 15 جنرالانو خبرې کوي په کندوز کې، ستا د زمونږ امنیتي ځواکونه له دې څخه معلومات لري چې جګه یو جنرال راغلی دی په تابوت کې په ژوندي ډول باندې وتلی دی د کندوز جګړې نه. له دې معلومات ترم اما د مخنیوي لپاره څه هڅه نه کوم، یعنی دا هغه څه دي چې باید ځواب شي. له بده مرغه دې ته ځواب نه پاتې کیږي، او دغه بې ځوابه سوالونه پاتې کیږي. دا په دې معنی چې له اوسه پورې موږ هغه سوالونه دي چې ځواب ورته حداقل د حکومت، یعنی که زما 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 امنیتي کشفیرو ګاندنه دومره قوي استخبارات لري چې پیږي پرانکی احمد په دې په تابوت کې وتلی دی، ولې مخنیوي لپاره تاسو کول؟ یعنی په دې معنی ته په لوی لاس پاکستان ته مشروعیت ورکړل، د هغه دومره زرنګ سیاست، د هغه سیاست ته دومره زرنګتیا ورکړه چې هغه کولای شي ستا په هیواد په شمال کې چینی تاسو سره پوله لري، نه سرحد لري، هغه یو څوک راوستل شي جنگولم شي جګړې څخه وروسته وستلم شي. یعنی داغه د استخبارات لپاره تا قوت ورکړل، داغه د پوزي استاد سبخان بعض وخت زمونږ چارواکي په یو خبر شاید مکمل نه پوهیږي چې د خبرې معنی او دغه بس فقط به مسئولیت خبرې بعض وخت کیږي، هغه به ډېر دغه نه نیسو. لیکن جګړه څه رقم روانه ده، یا د اوس پورې زمونږ جګړې او د سولې په وړاندې کوم پالیسي وه، د باندې باید جدي بیا کتنه وشي. په دې لارې چې موږ روان یو هدف ته نه رسیږو. مولوي صاحب مخکې هم تاسو ویلې د سولې، تاسو سولې عالي شورا، سولې عالي شورا کې یوازې زمونږ بحث نه دی، دوه سوال دي. یا جګړه ګټل دي چې موږ بس سوله پرېږدو، او دا یو چې طالب او پاکستان په سوله نه پوهیږي او جګړه کوو او دا میدان په جګړې ګټو، او بل خبره دا ده چې په جګړې نشو ګټلې نو باید سوله وشي. سوله څنګه کېدای شي؟ په دې لاره خو نشي کېدلی. که سوله لار وي او خبرې اترې لار وي نو څه رقم کېدای شي؟ لار یې څه ده؟ زما مطالعه دا ده، معلومات مې دا دي، تجربه مې دا ده چې افغانان خپل منځ کې مذاکرات ونه کړي، سولې ته حاضر نشي، بل اسلامی افغانی او انسانی غوښتنو ته اعتنا ونه کړي، د خپل وطن سره د خپل خلکو سره مینه ونه لري، نه تا ته پاکستان سوله راوستی شي، نه د امریکا سوله راوستی شي. همدا حکومت د امریکا د لاس لاندې دی او طالب د پاکستان زه خبر وکم په دې معنی چې که دا حکومت اولیا مصالح ورته اهمي او دا ورته ارزښت لري، مقدمي ترجیح ورکوي، نو ودې وایي کنه طالبانو ته دی وایي، مخالفینو ته دی وایي چې تاسو راځئ په نظام کې څه غواړئ، په ډاګه دی وایي چې درې کم درته قانون اساسي کې په کومه ماده د تاسو اعتراضي سرخط په شکل مه داګو. قانون اساسي خو موږ تصویب کړی په لویه جرګه کې د ملک د اولیا مصالح په خاطر باندې، یو وخت به راځي چې په دې قانون کې په تعدیلات راځي، بیا به راځي اجرایي ریاست لپاره تعدیلي، ته مثلا د نورو مصالحو لپاره د ملک په ګټه باندې، اقتصادي ګټه، سیاسي ګټه، نظامي ګټه، د دې لپاره ته قانون اساسي تعدیلي. طالبان ته ولې دا مسله مبهمه او ګونګه پاتې ده؟ دې اثر کې او په دې سیمه کې قانون اساسي مونږ او چې زمونږ ښه پیشرفته قانون اساسي دی، هم پکې اسلامي ارزښتونه تضمین شوي دي، او هم پکې اولیا مصالح د ملک وحدت او دا ټول شیان، خو او سیاسي نوعیت د نظام چې دی هغه په زور باندې نه دی په انتخاباتو. تاسو پکې څه غواړئ؟ هغه به وایي چې دغه ډاډه ووایا، په جرأت سره ووایه، تاسو راځئ ته نظام کې زیاتر کوم ستره محکمه غواړئ چې درې کمه، معارف غواړئ چې درې کمه، وزارت داخله غواړي تاسو افغانان رشي چې درته درې کوم، ارشاد جوقاب غواړي چې درې کوم، راځي مسونیت به درته یي، خارجانو په وتو در سره خبره کومه، زمونږ استاد سترمنځ چې سوله رااله خارجان به وځي، که سوله نه راغلی او خارجان ووځي هم جنگ به دوام کوي. خارجي قواوی تاسو د جنگ باعث ګڼي، خارجي قواوی زم نه غواړم، خو دې ملک چې سوله رشي، امن رشي، جنگونه ختم شي، ما او تا به دواړه ویو چې ودی وځي، فراګ ما او تا به دواړه ویو، دواړه به ویو، حکومت به مو دا ملک د افغانانو دی، دا اسلامي خاوره ده، دا خپل جغرافیه ده، د دې ملک د ازادۍ لپاره، د استقلال لپاره، د خپلواکۍ لپاره، دلته د اسلامي نظام لپاره، اسلامي ارزښتونو لپاره، د
د خلکو په ملیونونو خلکو قربانی ورکړې ده. راځه خدا دا وی واضحه طالب ته قطر کې چې د تدرشم خبره در سره کوم، ته څه غواړې؟ که د مسؤلیت نه تور لیسه ما ده پر څه معنا لري؟ هغه تاسو به وایځه دا نن چې دیش کسه په شهادت رسیږي، دا صرف په یوه حمله کې 300 او 400 کسان دي زخمیان کیږي، او زه په دې نه خدم چې حکمتیار صاحب تور لیس نه وباسم او نه وباسم. د طالبانو شپه کسه په ګونتنامو کې دی یا د دې مرګ مخنیوي پکې ته ګوره که زما ولس زما بچی زما زنانه زما امنیتي ځواکونه زما علما زما محصلین زما معلمین ښځې او ماشومان هغوی ته په امنیت راځي، نو زه د دوی په تور لیست کوم. ګوره په ډاګه خبره خبره نشته، بالکل. او د سولې شورا هم په جرات خبره ته څوک کولی شي؟ یو طالب را روانو د وزیرستان نه په دې لوګر کې په ارتباط راته په دې لوګر کې ونیولې شو. نن که دغه حکمتیار صاحب ناراضي پرس کا تر څو وای ته یو ځل راشه سلا پس مکه کې ده راشه ټول داخل ته په کابل ته شامل شه بس مونږ به وګورو بیا به چې بیا دې ونیسو د تور لیست نه وایو. ګوره حکومت دی وای چې وروره ما ته خپل ملي اسلامي ګټې ملي ګټې د خپل لسونو د مفادات دا ماته د بل هر خارجي نه زیات ارزښ لري. دا خارجي که القاعده والی که د داعش والی که امریکایی که برطانوي دا حکومت دا ویلی اوس طالب سره چې ته خبره کوې راځه یو خبره کوو. طالب سره چې خبره کوې قطر ته ځم تللی مده ځلان سیم تللی طالب وایي چې زه دا مونږ خو افغانانو سره خبرې کوو د تاسو افغانان راغلی یاست مونږ در سره خبرې کوو که نه؟ دې حکومت سره ول نه کوي، حکومت واک نه لري وایي نه. تاسو انتخابات وکړل رایم ورکړه حکومت یې بل څوک جوړوي، هغې خبره دا ده. موږ دې له به توجیه کوو چې انتخابات یو اصل دی د دې رهبرۍ دپاره، او انتخابات شوي دي او د دواړو رایې اخیستې ده، چا ډېره او چا لږه، یا یو شانې رایې واخیستله په انتخاباتو اعتراضات وشو خیر دی دا حکومت جوړ شو په انتخاباتو دوام غواړو. لکه هغې وایي چې دا حکومت خو دې دغسې، لیکن دغه طالب آیا په دې باندې فکر نه کوي چې ته که سبا ته افغانستان ته راځې نو د افغانستان خلکو ته په کومو سترګو راځې چې دغه جنګي ډلې چې دي که نه هغې د ولس رضایت په نظر کې نه نیسي، هغه انتخاباتو باندې نه راځي، هغه راځي په جنګ. مثلا چې راځي یو ځای ته په جنګ راځي، په زور راځي، په توپ راځي، په ټینک راځي، په قوت راځي، هغه دا دل نه غواړي خلکو د ماته راوانه که نه راکوي. او دلیل دا دی چې زه خارجیان وباسم کشرانو د هغوی ته دلیل دا دی. زموږ استدلال دا دی چې تاسو که ګوره خارجیان ومځي خارجیان خو تاسو جوړه نه شئ د دې نه به جنګونه لا په شدت باندې روان. درست زه یو خبره کوم، زموږ اوس هم دغه حکومت چې دی دا حکومت چې مشران دي دا حکومت ځان یې دا یو خبره ځواک صاحب ماته دغه رئیس جمهور به فائدې ځان مصرف کړی دی. څه معنا؟ دې د تدارکاتو مدیریت ځان نه جوړ کړی دی. د ملک رئیس جمهور ته وګوره، ته د ملي او بین المللي سطح باندې یو پالیسي رامنځته کړه، د ملک وحدت وساته، سولې او د جنګ دپاره یو طرح شورا ته ولېږه. ته لکه مقصد په تدارکاتو دې ځان بند کړی دی. ته وګوره تر اوسه په دوه کاله کې ستاسو تشکیلات تکمیل نه دي. کوم کسان چې تاسو تشکیلاتو کې راوستي دي هغې د سر نه ته وایي چې مونږ اعلی تعلیم یافته راولو. زه به داسې خلک درته وښیم چې 12 به هم نه ویلې او هغې به یو رهبرۍ کې واقع په دې ار کې داسې خلک شته دی چې سار چې اودس وکړي او مونځ وکړي قسم وکړي چې نن به زه رئیس جمهور ته دا په دې شي دوکه ورکوم. یوه خبیثه حلقه بې ادبي دې معافي خبیثه حلقه د رئیس جمهور نه ځنې ټول نه خو ځنې خلک د رئیس جمهور نه راتاو دي چې رئیس جمهور ته دوکه ورکوي. رئیس جمهور ته ځان رسولی دی، هغه یې معاصره کړی دی. معاصره کړی دی کله استقلال لیسې ته ورشي کله شپخانې ته ورشي. او ګوره زه دا هم درته یم درې میاشتې زه یم د سولې شورا دپاره. ګوره په سوال خو سوله نه راځي که زه درې میاشتې شپږ میاشتې د ارګ نه دا ټول میډیا په مخ کې اعلان وکړه چې زما چې څومره مخالفین دي دروازې ورته خلاصې که د شپږو میاشتو دپاره سولې ته حاضرېږي خپلې مشورې دي وکړي سولې ته دې حاضر شي که نه دی دې په بدیل باندې سوچ. درست ښه نو راځه به هم دعا وکړو چې رښتیا هم رئیس جمهور د یوې حلقې د تحصیل لاندې یا بل څه یا بل څه یعنې د هغې د تاثیر لاندې دا غلط کارونه کوي نو خدای دې کړي چې د هغې حلقې نه راوځي او
سموالي خاطر شي خو خدای دې کې چې موږ غسی وي یعنی دا خو خدا امید د اصلاح شته ده زران سم دغه وژنې به تر کومه روانې وي اوس اوس سولې علي شورا د حکومت دې باره کې خبرې کړې نو خو نه د سولې امید شته ده او نه د اصلاح امید شته ده دا خي معنا دا ده چې موږ هم دغسې سوزو دغسې وژل کیږو د دې وژنې مخنیوی ممکن دی که نه کوم خواته روان دی افغانستان د پیښې مدیریت چې ده هغه په دوه ډوله باندې ترسره کیږي یو عموما مدیران موجود دي لکه اوس حکومت ته ملي وحدت کم شرم چې ده کم سهامي شرکت چې ده په دوی کې دغه احساس را پیدا سي انسانان دي د احساس وجدان را بیدار سي وایي سي تاریخ ته تاریخ ما محکمه کوي دا ولس چې وژل کیږي خیر که د ما اولادونه دلته نشته په کابل کې مګر همدام انسانان دي په دوی باندې رحم وکړي او هغه وښکه چې ده د تمسا په سیر باندې تویي هغه د زړونه تویي کړي او دی دې ته حاضر شي چې زه ټولې قربانۍ ته هر څه ته حاضر یم د خپل جا او جلال او د خپل دنده او هر شی هرګه برګه له لاسه ورکوم خو زه د وطن ملت شکرم یوه دا او دا کار په ګڼو ملتونو کې په ګڼو دولتونو کې او په تاریخ کې په وار وار باندې دا شوی ده امپراتوري سي له منځه تللي دي او امپراتوري سي را جوړې شوې هغه دغسې خلکو په همدغسې نیتونو باندې رامنځته شوي دي هیله ده چې ډاکټر صاحب غني او ډاکټر صاحب عبدالله لږ هم که چېرته دوی لږ هم تعلیم کړی وي داسې ظریف اندازه تعلیم کړی د زری پانه داسې چا تعلیم کړی تعلیم سي د تا ته حکم در کوي استبای ځان وار زیر اورس ته سي سار راجيږي یو هدف پسيزي مخم سي ته د شپې بیرته بستر ته زي ته ځان وار زي سي ما سي کړی دوی باید ځان وار زي سي دوی په دې دوه کلو کې سي کړی دی وطن ته دي غم تکلیف زحمت فقر بهایي بی عزتي بی ناموسي نه پته نورې سره دی راوړي دا وطن در بدره ک په دې شلو میاستو کې سي کم کارونه په دې وطن کې وشو د دې ډيري کم نمونه په دې شلو کلو کې تر سره شوي دي نه ته طالب له خوانه دغه مر خلک تختیدلی و دي په حکومت کې په هغه وخت کې هغه د امنیت مسله خو ځنه ور سره مقایسه کوم نه طالب دغه مرز ظلم او جبر په خپل حکومت کې په خلکو باندې کړی ولکه دای شي وسکي او نه هم استاد رباني دغه مر کمزورې ولکه دای شي کمزورې د سي خپل د ارګ په داخل کې لکه مولوي صاحب شورت اشاره کوي خپل القنه سي ماتول یو غو هغه مجاهدي صاحب خو ځکه نه یو مخ په خیره کولی هغه خو لدنه ډیر خو هغه استاد رباني سي بيخي کمزورې واغه لدنه ډیر په خپل بیداری کې لدنه خو نو کدی حالت دغه دوه کلو کې د لګ مرجابي و کې دی باید ته مخ راوړی چې دوی د په واک باندې پاتې کېدل د نور دی دوی او د وطن په ځلان سب ده خو دغه حالت څخه تیر شي دا خو دا چې لکه مخکې ما دعا وکړل چې خدای پاک مهرباني وکړي وشي افغانان به څه وکړي زه راځم دا لومړنی حالت ده دویم حالت دا ده چې دولتونه دا ملتونه نه دي رامنځته کړي ګڼ ملتونه دي چې دولتونه یې ځانته رامنځته کړي د ملت یوه لویه وظیفه هم ده په ځانګړې توګه په ولسواکۍ کې هم دا وظیفه ده چې دی ځانته دولت رامنځته کړي که شاهد صاحب وکیل ده دا ملت وکیل کړی ده که قاضي القضات ده د ملت استازو قاضي القضات کړی چې بیا هم ملت کړی ده او که ولسمشر ده دا ملت کړی یو ځل بیا باید ملت په همدغسې یو جوړښت او انګېزه باندې راولاړ شي د شته غمونو څخه د دې خلکو د دې ناکردو څخه د دې خاینینو څخه د دې ملت پلورو څخه او د دې پردیپالو څخه د ځان د خلاصون لپاره په یو جرګه باندې په یو حرکت باندې فکر وکړي په دې وروستیو کې ګڼ دغه حرکتونه رامنځته شو د اپوزیسیونونو تر نامه لاندې له بده مرغه د اپوزیسیونونو ونه شوای کولای چې ولس ته حرکت ورکړي پر کابل پر محدود کابل کې 15 میلیونه خلک چې ټول کاریګر دي دا 15 میلیونه خلک چې په یو نه یو ډول باندې د شپې لاسته راوړنه لري یو ډالري که شل ډالري خو د کابل څخه بهر د خلک دي چې هغه نیم ژوند دي پراته دي هغه بیخي اغه په زمکه باندې پروت دی بیا دې خاور لپاره مغه خاور خوري مغه غنم سي دې زمکه نه راپورته کوي هغه خوري بیرته ملته خخيږي ملته مړکیږي دا شپاله سکاله یا تل سکاله چې د غمنګ غم او تکلیف بورو دا په ولس باندې په سیمایز حکومتواله کې رامنځته شوی کچیرته دې منګه دغه سیاسيون وکول شي یو حرکت لمخنه ولس ته لاړ شي کونل ته ننګرهار ته ورزګان ته زابل ته بدخشان ته او په یو نه یو ډول باندې دا ولس په ځان پسې راوکاږي او دا ولس د بیداری ورکی مونږ کولای شو دولت ته جهت ورکو او په دولت کې یو نوی رڼایي ته خدای دې پر شرط دا چې دغه کسان چې اوس جبهې جوړې کړې دي او اپوزیشن جوړ کړې دي دا هغه هدف هم دا نه چې ما ته دا وزارت او هغه ریاست راکړه اخم نو دا به فیصله به ولس کوي دای خو به یوازې حرکت ورکي دا ولس بیا ځان په دغه غلو پرې وټړل لکه دا په ټاکنو کې سپدي خلکو وټړ بیا خو ماته نه ښکاري چې موږ د خلاصون لرو ګوري زه همیشه موږ دلته د تلویزیون ملګرو باسونه چې ګورو وای افغانستان نه ترجه کیږي او دا جګړه بد شي دا جګړه د ترجیح لپاره ده دا جګړه د افغانستان د نابودۍ لپاره ده د افغانستان نه یوازې د افغانستان د اسلام په نامه چې کوم ارزښتونه دي د افغانیت په نامه چې کوم ارزښتونه دي د ملت په نامه چې کوم ارزښتونه دي د نابودۍ زه هر چا ته چیلنج ورکوم چې زه په سلګونو داسې ارزښتونه تاسو ته ښیم چې هغه د مونږ 15 زره کاله
دمنګ ارزښت او موږ په دې سور لس کلو کې لبد مرغه غلا لا سور کړو موږ ونه شوای کوله په دې سور لس کلو کې د بدمرغو د سیسو د خپل پر دی پالونو د جاسوسو کړو د تاثیر لاندې نیغي له تاثیر ځان وساتو او کولای شو خپل ملي ارزښتونه وساتو خپل اسلامي ارزښتونه وساتو د همدې ارزښتونو د کمرنګ کول لپاره موږ د حالت تر رسیدلی کچیرته ولس او دغه سیاسي متنفذین مشران علما سپینګری کدوی خپل سیاسي بصیرت څخه او د خپل ملي ګټو څخه خپل یو کې د ولس څخه د مسولیت په توګه باندې د ولس د کړهو څخه د خلاصون لپاره حرکت کې نشي دا ولس او تاریخ په دواړه دوی ته دا سی یو تور دا غو دا سی یو تور نو مرته ورکړي چې بیا به پاکول ماته نخ کاری سي شونه وي ډېر ډېر زیاته مننه کوم مدان سلامت سي ګران لجنکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي باس پورې په خدای سپارو الله مو مرشه.